بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان، امید لرم چې ښه به وو. نن د تاسو امازون MPL سیکنډ کلاس دی او انشاءالله دې کې به تاسو ته سیلر اکاونټ جوړم. کم انډیویجول اکاونټ دی، یو بزنس اکاونټ هغه طریقه ما تاسو ته ښیلې دي او دې پرې به مو انشاءالله انډیویجول اکاونټ جوړو. اکاونټ جوړول خو ډېر زیات ایزي دي او دې سره ریسټریکټډ پالیسي دي چې هغه به تاسو فالو کوئ. پهله نمبر خبره، کم کسان پاکستان کې دي دا وغواړي چې موږ د پاکستان نه اکاونټ کریټ کو. پاکستان ډاکومنټس باندې کله هم اکاونټ کریټ نه کو. معمولی غونته مسټیک باندې تاسو اکاونټ بلاک کیږي، یا هغه نه علاوه تاسو په پروډکټ لیسټینګ هم نه وي کړی، د پاکستان ولا IP ایډرس نه اکاونټ په خپله بلاک کیږي. صحیح دی؟ بهتره دا دی که تاسو چې د خپل خپلوان دوبۍ کې چې ته مرګلی دی وي یا داسې ورور وي نو په هغه ډاکومنټس باندې تاسو اکاونټ کریټ کو او په خپله به تاسو اکاونټ چایلډ اکسیس راخلو او چایلډ اکسیس باندې به تاسو پاکستان نه اکاونټ یوز کو. داسې نه به تاسو خپل ډایرکټلی کوم لاګین دی هغه به تاسو نه کو. نو چایلډ اکسیس طریقه به ته زه وښیم، ډېره زیاته ایزي دی. نو هغه خپل ایمیل ته چایلډ اکسیس ورکو نو هر یو ځای نه تاسو یوز کولی شو. اوس کې راځو اکاونټ طرف ته. اکاونټ ډېر زیات ایزي دی. پهله نمبر خبره، امارات ID، فون نمبر، دبئی ول فون نمبر. صحیح شو؟ ایمیل ایڈریس، ایمیل شو، پاسپورٹ، بینک اکاؤنٹ، بینک سٹیٹمنٹ او یور ایڈریس. صحیح دی؟ اوس که راځو اکاونټ طرف ته. سیمپل به تاسو څه وکړو، نیو ایمیل به جوړ کو. دغه ایمیل به تاسو چا سره هم نه شیر کو، یا کور کې موبایل کې به نه لاګین کو، یا داسې یار دوست موبایل وي نو هغه کې به دا ایمیل تاسو نه یوز کو. دا به ځان سره پرسنل چیک کړو، 2 سټیپ ویریفیکیشنز به وکړو اور صرف امازون د پر بھی یوز کو. سمپل د زیرا شو اور ایڈ تبرا شو، سائننگ ان تبرا شو. دا تاسو ته ایمیل طریقه پهله ښیم چې ایمیل به تاسو نیو څنګه کریټ کو. کریټ اکاونٹ فار مای پرسنل یوز، فرسٹ نیم اور لاسٹ نیم. نیکسٹ داسې کې تاسو کم ډیټ آف برث انفارمیشنز دي، دغه انفارمیشن تاسو بالکل کلیر وکړو، دا غلط ویر نه کو. صحیح دی؟ نو زه رینډم سلیکټ کړم، میرلی را 2000. صحیح شو؟ ما رینډم سلیکټ کو. نیکسٹ داسې کې به تاسو ایمیل ایډریس ورکو. صحیح دی؟ داسې به تاسو پاسورډ ورکو چې دا تاسو ته یاد وي. صحیح دی؟ زه رینډم ورکم. نیکسٹ فون نمبر به انټر کو. د کوم نمبر تاسو انټر کړی و هغه ته به 6 ټکي کوډ لاړ شي، هغه به تاسو د ځي انټر کو. داسې یو که تاسو ریکوري ایمیل ورکو خو ورکو، که نه ورکو نو هېڅ مسله نشته. سکیپ. صحیح؟ سکیپ. اور فون نمبر که تاسو ایډ کول غواړو ایډ کو، که ایډ کول نه غواړو سکیپ کو. صحیح؟ خو ایډ کو ښه خبره. نیکسٹ د ایمیل به مو ځان سره یاد کوم، مهربانګس به ان وچ وایټ سوران. صحیح؟ اور accept, agree. ایمیل تاسو نه جوړ شو. صحیح؟ اوس رسو په دې ایمیل باندې مو اکاونټ جوړو. هر څه تاسو ته سټیپ بای سټیپ کلیر شي. ډن. داسې به تاسو سرچ کو sellercentral.in. صحیح؟ دا ګورو amazon.ae راغله، د دې باندې به تاسو کلیک کو. سیمپل داسې نه ساین اپ کولی شو، داسې نه هم کولی شو. سیمپل داسې نه ساین اپ کو، ډېره زیات اسانه طریقه دی. داسې به تاسو ایمیل پاسورډ نه وایو. create your Amazon account. name
عامر خان. اور ایمیل ایډرس په تاسو مغاور کو څه کم تاسو نوې ایمیل جوړ کو او د زی تاسو انټر کو پاسورډ به انټر کو. دا غوړه کم جیمیل پاسورډ دی هغه پاسورډ نه کم تاسو امازون اکاونٹ پاسورډ دی د بزنس به تاسو هغه یو پاسورډ ورکو. زه رندم پاسورډ ورکم. او ټي پی کوډ به تاسو د ایمیل ته لاړ شي. صحیح دی. بیا به تاسو د زی انټر کو. او ټي پی کوډ به چې ته نه ګورو جیمیل ته به راشو. صحیح دی. دا ګوره دې ته به او ټي پی کوډ راغلی وي. سمپل ځینه کاپي کو د زی پیسټ کریټ یور امازون اکاونٹ. دا تاسو امازون اکاونٹ اوس کریټ نه دی یا دې کې ډېر څه پاتې دي. صحیح دی. ته کله تاسو دې پیج ته راغلو دې ځین ګوره تاسو ته انفارمیشنز تیر کړی دی. what we will need valid government issue ID, bank account, chargeable credit debit card, phone number. صحیح دی. business location دزی کې تاسو پاکستان هم سلیکټ کولی شو یونایټډ عربس امارات هم سلیکټ کولی شو. نو سمپل زه به پاکستان سلیکټ کړم. اوس دزی به تاسو کمپلیټ بزنس انفارمیشنز ورکو. پاکستان already سلیکټډ نه دزی به تاسو کم سلیکټ کو نن آئی ایم انډیویژل. ګوره تاسو ته ما بزنس اکاونٹ جوړ کړی و پرایویټلی اون بزنس کم دغه آپشنز دي د په باره کې تاسو ته ما پوره ډیټیل در کړی دی. اوس کم اکاونٹ ته مو جوړو انډیویژل اکاونٹ. صحیح دی. نن آئی ایم انډیویژل د دې کې به تاسو فرست نیم انټر کو لاست نیم اور آئی کنفرم ایگری اینڈ کنټینیو. صحیح دی. primary contact person information, first name, last name, or a country of citizen Pakistan, country of birth Pakistan. This is bata so date of birth enter ko, identity proof, national ID, passport, recommended passport de. Sahi. Country of issue Pakistan. और this is bata so residential address where ko kam se kita so pate ke go. और da code bade se enter ko. फोन नंबर तसो यू वाला यूज़ को पाकिस्तानी नंबर बने OTP कोड ज़्यादातर मसला रही. सही है. और सेंड SMS पता तराशी अब इंटर को नेक्स्ट पानी पर क्लिक को उस तस्वीर लो दी पेज था पेमेंट इंफॉर्मेशन. सही है. दम खगौर सरा पढ़ो को यूनाइटेड अरब इमारात या फ्री दी और या दिखे चार्जेस निश्चित दी. داسې کم US طرف ته دی هغه کې $39 دی. داسې یو کې طرف ته £12 دی. نو هر یو سټیټ کې خپل خپل چارجز دی خو یا UAE فری دی. داسې به تاسو کارډ نمبر انټر کو ایکسپایری ډیټ کارډ هولډر نیم سمپل داسې نه به نیکسټ کو. نورو کې زه راکټ ساینس نشته دی. صحیح دی. چې کله تاسو دې پیج ته راغلو سټور اینډ پروډکټ انفارمیشن نو ګوره سمپل دزی تاسو شی وکړو سټور نیم به انټر کو څه کومه کسټمر ته شو کیږي. یاره شکوزه ډو یو هیو یونیورسل پروډکټ کوډ EPC فار آل یور پروډکټ دزی یس کو که نو کو هیڅ مسله نشته دا سلیکټ کولی شو. ما نو کړی دی. صحیح دی. ډو یو اون ا برانډ سر ریجن ریپرزنټیشن مینوفیکچر برانډ اف any product you want to sell on Amazon. Some of them are select کولی شو yes هم select کولی شو نام کوي ما نو کړی. صحیح. next identity and address verifications. simple به تاسو د ځینه هر څه کم ډاکومنټس دي تاسو کلیر کو صحیح ډاکومنټس پر کول شی و کی ګورو تاسو کې څه غلطي ونه شي بعد کې ودا شی ریکور کول ډیر مشکل شي. پاسپورت ډاکومنټس په دې اپلوډ کو proof of address bank statement ته به دې اپلوډ کو اور next باندې به کلیک کو. next اوس کې څه کله تاسو دې پیج ته راشو سمپل تاسو کوم پکچر دی امر کولی شو جوین ویډیو کال دا به تاسو خپل ټایمینګ دی په هغه ټایمینګ به تاسو
ویډیو کال پورا ډاکومنټس ګوري. سیمپل فرست باندې کلیک کوم او next کو صحیح. verify your identity by taking a photo of your face. د کوم ډیټیل تاسو درکړی دی دا آرام سره پاره وکړو. د سینه سره ډاکومنټس تاسو یو کړی او فوټو ورشن دی ورکو صحیح. نو by checking next start identity check صحیح دی. په دې باندې کلیک کوم. what country your government ID from? Pakistan. next or simple دزي ورقم ډاکومنټس تاسو ورکړی وي هغه په مطابق په تاسو ورکو. نېشنل آی ډي کارت خپل آی ډي کارت به دوته په دې کیمرې مخامخ په ونیسو او خپل شکل به سره میچینګ کو بیا به تاسو ولدا اکسپټ کیږي صحیح دی کنه. چې کله هغه تاسو له کمپلیټ شو take a photo of your face. کوینه مخ تاسو داسې وخوڅوه فوټو کلیک کا. close this window. بیا په لاست کې تاسو دې پیج ته راشو به تاسو ته لیکلي دي you have provided the face ID document صحیح. نو 2 دن کې به تاسو ته ایمیل راشي یا به تاسو اکاونټ ویریفاید شي یا که څه پرابلم وي تاسو ته به میسیج راشي تاسو په اکاونټ کې دغه پرابلم دی دا اپډیټ کو یا تاسو پاسپورت پرابلم یا بینک پرابلم یا سټیټمنټ کې څه مسله وي اډرس ور باندې نه وي نو اکثر دغه مسلې وکي واړې راسي نو دوباره واچي نو بیا ویریفاید کیږي. اول خو به ډایرکټ ویریفاید شي کنه که تاسو څه غلطي نه وي کړې او کنه تاسو کې څه غلطي کړې یا بل خبره ده او نو نورمالي آرام سره 12 hours کې اپډیټس کیږي صحیح ده. اور ان شاء الله نیکسٹ کلاس ته مو پروډکټ هانټینګ په باره کې دی پروډکټ هانټینګ طریقه به تاسو ته ښیم. دا کورس په ان شاء الله مو سټیپ بای سټیپ مخته دیو داسې ډایرکټ جمپونه وکړي نه شو ویلی زه کوشش کوم چې تاسو په یو سټیپ باندې پوه کړم صحیح دی. ان شاء الله ملوي په نیکسٹ لیسن کې او که تاسو ته څه پرابلم ما ته فوراً میسج کولی. شکریہ.